پر افغانستان د حامد کرزي واکمنی یو ولس کله نسور ټیک یو ولس کله مخکې د دسمبر په 22مه برهان الدین رباني واک د لنډمهاله دورې په لړ کې حامد کرزي ته وسپاره. سره له دې چې د ټوپک جګړه سته خو موږ د ناپوهۍ او جاهلتوب جګړه په شا وتمبوله. سلګونه ښوونځي، پوهنتونونه، علمي مرکزونه، رسنۍ، کرنه، پیسې، بانکونه، پاخه سړکونه، روغتونونه او د بېلابېلو پرمختګونو ګټه مو ترلاسه کړې. چا به چې بهر ته ټلیفون کاوه له کلي ولایت ته تللی او له ولایته یې مرکز ته چې ډېره خرچه پراتله، خو اوس دا خرچه په جیب کې راپاته شوې. پخوا یوازې کابل کې شرط غږ راډیو، خو اوس په لسګونه راډیوګانې او تلویزیونونه فعالیت کوي. ګرانو اوریدونکو او لیدونکو، تاسو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوو. د نن په بحث کې پر همدې موضوع خبرې کوو چې تېر یوولس کاله په افغانستان کې څه پرمختګونه راغلي دي او کومې نیمګړتیاوې پرتې دي، او دا چې د افغانستانه بهرني ځواکونه په 2014 کال کې وځي، دلته نور کوم بنیادي کارونه پاتې دي چې په دغه پاتې دوره کې هغه بشپړ شي. په خپرونه کې میلمانه راسره دي د ولایتي شورا مرستیال ښاغلی فضل باری فیاض او د لشکرګاه ښاروالۍ د ټولنیزو شورا مرستیال نعمت الله صافی. البته چې په خپرونه کې مو د لشکرګاه پرمختیایي شورا مشر احمد شاه خان هم رابللی و، وعده وکړه چې خپرونې ته راځم خو وروسته ټلیفون بند کړي. او همدا ډول مو خپرونې ته استاد بیرداد هم رابللی و چې هغه رانغلل. د راغلو میلمنو سره په خپرونه کې پر دې موضوع خبرې کوو. تاسو هم ښه راغلاست. لومړی معاون سره تاسو سره اوس دغه تېر یوولس کاله مخکې افغانستان افغانستان. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم د هلمند رادیو تلویزیون ټولو کارکوونکو، لیدونکو او اوریدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. محترمه، موږ تاسو ته ډېر ښه معلومه ده چې افغانستان ډېرې لسیزې، ډېرو کلو جګړو ځپلی، یو حسب وزیره او غریب بېچاره هېواد دی. نو په دې یوولس کلنه دوره کې افغانستان ته ډېر څه وسوله، ډېر خدمتونه وسول، لکه مخکې چې تاسې هغه لیک کې وویل، د لیک د رویه څخه چې هغه کې پاخه سړکونه وه، پلونه وه، مکتبونه وه، کلینیکونه وه، پوهنتونونه وه، د برق سیسټم و او تعمیرونه وه، په هغه کې د دولتي ودانۍ او پاتسو د موبایل، هغه هیلې او هغه ارزوګانې چې افغانانو درلودلې د نوي حکومت ته راتګ څخه، او خارجي نړیوال ځواکونه چې افغانستان ته داخل سول او د سولې ترنامه یا د سولې تر بیرغ لاندې افغانستان ته راله، او د افغانستان خلک هم په دې خوشحاله وه چې نور به افغانستان د دې جګړو او د دې بدبختیو او د دې بېچارګیو څخه راووزي، او د یو سوکاله حرام ژوند او پرمختللی افغانستان به جوړ شي. خو متاسفانه د خلکو هغه هیلې نیمګړې پاتې سولې، او هغه ارمانونه چې خلکو درلودل یا کوم خوبونه. نړیوالې ټولنې ژمنه کړې وه چې د افغانستان سره به په دې برخه کې پوره مرسته کوي او دغه د افغانستان جګړه به هم ختمېږي. دلته علت څه و؟ جګړه ولې نه شوه ختمه او یا ختمېږي ولې نه؟ جګړې علت خو زما خبره چې مونږ ته نیمایي پاتې سوله، چې ما کوم تر مخه ول چې هغه ارمانونه د افغانانو پوره نه سول، هغه د جګړې ختمېدل وه. او نړیوالې ټولنې هم دا ژمنه کړې وه چې په افغانستان کې به نور جنګ ختمېږي، خو هغه جګړه چې په افغانستان کې شروع ده، هغه د افغانستان خلک نه کوي، هغه د افغانستان په داخل کې نه ده. هغو مرکزونه او د هغو پټنځایونه، د هغو روزنیز ځایونه، هغه په خارجي مالکو کې دي، د افغانستان په همسایه ملکو کې دي، خو خارجیانو هغه ژمنې ترسره نه کړې. خارجي همسایګانو هېوادو ته یې لارښوونه ونه کړله، او هغه یې په دې باندې مکلف نه کړه چې باید افغانستان ته ترورستان وانستوي او مخالفین ونه روزي. افغانستان کې پرمختګونه سوي دي، د بیارغونې په برخه کې، د اقتصاد په برخه کې او په بیلابیلو برخو کې. تاسې وار له واره چې یوازې زه پوښتنه وکړم، هغه بنیادي کارونه ستاسې نظره کم کم دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خپل سلام علم ستاسې د راډیو تلویزیون کارکوونکو، لیدونکو او اورېدونکو ته خپل سلام علم. پاس له سلام، افغانستان د یو ولس کاله خو دا زموږ ستاسې د دولت رئیس جمهور حامد صاحب کرزي د دورې پوره سوله، لیکن چون انقلاب درې دېرش کاله کېږي چې دوام لري، او دا ملک د خرابۍ او د بربادۍ سره مخ دی.
او فضل د خدای دی اول لنډه دغه یاد عادت کوم بل پاس کله که زموږ لنډ مثال یې لکه سرکان اول دا کابل زموږ مرکز و چې د دې ځای به مو حرکت وکړ چې په دوه میاشت کې به څوک کابل ته ورسېدله نو شکر به وویستی اوس فضل د خدای دی د رب راضي چې هغه مسله هغه سرکان یې وهه اندازه هغه دومره شوې سوي دي چې حرکت وکړي دغه ځای کابل غرمې ډوډۍ دلته هلمند ته رارسوي دا ډېر سهولتونه دي د معارف په بابت کښې په بعضې ځایو کښې چې د دولت رسنۍ لاسونه ورته رسېږي فضل د خدای دې معارف او مکتبونه برحاله سوي دي چون نور هم زموږ ملک ته ډېر ضرورت کارو ته شته او سخت مشکلاتو سره چې زموږ دا ملک اوس مخ دی هغه څه شی دی هغه اداري فساد کله چې نړیواله ټولنه افغانستان ته راغله نږدې درې کاله جګړه ختمه شوه طالب رژیم رانسکور شو جنګ و جګړه نه وه درې کاله شپېر شول بیا په لږو لږو ساحو کې جنګ او جګړه جوړېده او راپورته کېده د حکومت پر ضد باندې ځینې کسانو په مخالفت لاس پورې کړ د دغه مخالفتونو له امله تاسو څه شي بولئ ځینو کسانو به داسې ویل چې مثلا یا وایي چې ظرفیتونه کمزوري وه او هغه کسان چې حکومت په خپلو چوکیو باندې مقرر کړي او ټاکلي وه د هغو د کمزورتیا له کبله څه خلک د حکومت سره په مخالفت بوخت ول او مخالفت یې راودنګل او که تاسې بیا بل عمل هم ګورئ لاملونه خو ډېر دي اول هغه ژمنې چې دولت مقصد د عوامو د خپل ملت سره کړي دي په هغه ژمنو کښې دي مقصد ته د خپل مقصد او کړې کامیاب نه شوله یا بلفاظ که بهرني ملکونه چې کومه وعدې کړې وي د کومکونو په مولې چې دا به موږ داسې نظر کوو او دا دولت بیا اخلي په خپل دې ملک زموږ په ملک کښې بیا مصرفوي بهرنیو هېوادونو کومکونه کړي او مرستې خو ورکول شوي دي په پوره توګه نه دي بعضې معلوماتونه چې موږ لرو یعنې لکه هغه کم چې اعلان شوي دي د راډیو او ټلویزیون د نګاسه په پوره توګه نه دي ورکول په پوره توګه ورکول شوي نه دي که سمې لګېدلي که سمې لګېدلي هغه په پوره توګه یا ورکول شوي یا به نه وي خو شاید دوی دا وایي چې نه دي ورکول شوي چې هغه ورکول شوي دي هغه هم دوی په سمه توګه نه دي لګول خو بیا د افغانانو کار نو بیا هغه زموږ د افغانانو د نورو پاس خو د جنګ لامل واقعیت خبره ده دا زموږ ملک چې دی د جنګ لامل یې دا دی چې دا زموږ په ملک کښې چې دا اوس کومې رسنۍ او یا دا جنګونه کېږي د دې لامل یوازې داسې نه دی چې دا زموږ افغانان په دې جنګ کښې شکېل دي بې شکه نوم د افغانانو دی لیکن په دا جنګ کښې زموږ سره نور ملکونو لاس دی نور سره تر خارجیانو یې را ونه سوه راځه زموږ تر همسایګي ګاونډیانو پورې دا زموږ سره په دې جنګ کښې دا ټول اولین دا جنګ موږ ته جوړ کړی هم دې خلکو دی او ختمیي هم دا خلک نه که چېرې وغواړي که زموږ سره په رښتیا سره اول پاکستان دی په یو لاس کښې زموږ سره وایي چې دغه د یوولس کالو جنګ تاسو فکر کوئ چې دوی خارجیان جوړ کړي یا ګاونډیان جوړ کړي دا څلوېښت کلنه جګړه چا جوړه کړې دا څلوېښت کلنه جګړه زموږ خپل نصیب او دا زموږ خپلو عقیدې او دا زموږ اعمالو په موږ باندې جوړه کړې نو زموږ نصیب او عقیده مو نه ده سمه عمل مو سم عمل مو نه لکه څرنګه عقیده نه لرو په یو کار باندې ښه ټینګه تقوا نه لرو کوم امیرین صاحبان دي هم که هغو ته یو کار وسپارل شي هغه په صحیح توګه باندې مقصد هغه خپل ملت لپاره او د خپل دولت لپاره او خپل خلکو ته ښه په پوره توګه اخېستل نو بیا څنګه وسي اوس د بهر څه مشران راوستل پر افغان چوکیو کښېنه وسي یا دی کښې باید اصلاحات را شي دا دي یو بل بعضې داسې وسي داسې کارونه باید موږ وکړو لکه زموږ په دې ملک کښې دا چوکیګانې چې دي دا اوس زموږ داسې دا بعضې چوکیګانې او دا ریاستونه زموږ داسې شوي دي چې دا په میراث کښې رسېدلي دا باید داسې نه شي کار اهل کار ته وسپارل شي دا اوس نوی نسل دا نوي ځوانان چې راپورته شوي دي او راسرل شوي دي او دوی کوم تعلیمونه کړي دي او روزل شوي دي دا باید په کار وګومارل شي ولې په دې خاطر چې دا اوس دوی به د دې سره پس د اداري فساد او د دې ناوړو کړنو سره عادت کېږي خو موږ وایو چې باید د دې سره عادت نه شي دوی اول عادت د خپل ملت د جوړولو او د خپل وطن د خدمت لپاره وکارول شي نو دا به ډېره دغه تاسو چې د ګاونډیانو خبره کوي لکه معاون صاحب ته مې اشاره ورته وکړه چې افغانستان کښې مداخله کوي سیاسي مداخله هم کوي په نورو برخو کښې مداخله کوي د دوی مداخله د کوم اهدافو لپاره ده دا دوی خپل شخصي ګټې لري هدف یې دا دی اول زموږ تاسو فکر کوئ دوی څه ګټې لري د افغانستان اول ګټه زموږ که نور په هېڅ باندې نه پوهېږي خو دغه مو ډېر ښه دا د ډیرنده کرښې دا خو یوازې د پاکستان دا خو د پاکستان مسله ده که د ګاونډیانو خبره کوو لکه ایران چې پکښې راځي روسیه پکښې راځي نور پکښې راځي څومره چې پاکستان زموږ په دې ملک کښې نیم مداخله کړې ده دغونه ایران را سره کړې د غو نه ځکه زموږ سره ایران هم لاندې کړې ده دا اوس چې دا د ایران سره کوم سرحد و دا دیوال را دې خواته دوی دا زموږ د افغانستان په خاورو کښې دا خپل کښتو کروندې ټول په همدې ملک کښې نه کوي اوس کندهکان پکښې نه کښې نو دا د دوی په کومو اصولو باندې کړې د افغانستان او امریکا تر مابین چې کوم ستراتیژیک تړون موجود دی هغه کښې داسې راغلي دي که کوم هېواد پر افغان خاوره باندې تېری کوي او یا د دوی مکلفیت لري چې د ځمکنۍ بشپړتیا ملاتړ وکړي هغوی ویل دا کار نه دی کړی چې د ګاونډیانو دغه مداخله ورټوله کړي او یا له افغانستان حکومت سره مرسته وکړي دا خو د بهرنیانو وخت خبره ده دا خو موږ
بار بار ویلیم دی او دنیا تم دا معلومه ده که موږ وایو که ونه وایو پاکستان چې دی دا د امریکا اولین د اسلامي ملکونو کې اولین دوست دی اولین ملګری د امریکا هم دغه پاکستان دا که دوی هر څه ووایي چې زموږ سره مخالفت دی زه شخصا په خپل نظر داسې نه چې در ټوله وایم دا زما خپل شخصي نظر دی دا زه نه منم په دې نه منم پاکستان اسلامي ملک دی د اسلام خاوره ده تر اوسه پورې په خود پاکستان کې تر اوسه قانون هغلته د انګریز چلېږي تر اوسه هغلته اسلامي قانون نشته دا قانون شریعت موږ ته یې راښیي د هغه ځای څه خلک معلوم صحیح زما ملک زما مکتب زما انجونې زما نوی نسل ځوانان دا نه پرېږدي وایي دا د خدای د قرآن د شریع خلاف دا کافران شول لیکن هغه کارونه چې نن په پاکستان په خاوره کې کېږي هغه کارونه د اسلام ناوړه کارونه چې په پاکستان کې کېږي دا زه چې فکر کوم په یو اسلامي ملک کې دغسې ولاړ کېږي دی دا خپل ځان ته ګوته یوه ګوته بل ته نیول کېږي څلور ځان ته دغه څلور ګوتو ته د سړي نظر نه وي خو لیکن دا یوې ګوتې ته یې نظر وي چې هغه مقصد دا کار کوي لیکن که دې څلورو ته نظر وي چې زه په زه ګوته نه شم نو څلور مې ځان هم نیول دلته د فساد خبره منځته راځي مثلا دلته نړیوالو ټولنه افغانستان کې بودیجه اچوي او دلته پروژې لګوي کومکونه کوي دا پیسې بې ځایه لګېږي او یا په فساد کې مصرفېږي مثلا هر څوک یې خپلو جیبونو ته چي دا پر چوکیو نه سم پاکستانیان دي دا خو به افغانان دي دغه پیسې چیرې وړي نو خو همدا خو فساد دی چې دا ملک مونږ جوړ جوړ جدا شي خو انشاءالله اوس خو تر ډېره حده پورې اداري فساد هم کچه لږه کښته شوې ده لږه یوه اندازه خو دره به راځي داسې نه ده خو فضل د خدای دی زه به تا ته داسې ووایم چې دغه فساد په ویناو په دې باندې نه کېږي زه اوس اول دا زه ډېر ښه سړی یم خو که چېرې د دې خلکو چوکیو قدرت ته زه ورسېږي امکان نیول لري چې زه هم باره دغسې یم لکه دا خلک د حال لاره باید هر سړی په دې خپل ګرېوان کې د خپل ځانه سره قضاوت که هر چا وکړي ان شاء الله الرحمن الله حال را پیدا کیږي چې زه ستا خو د ځان وګورم او خپل خو ستا وګورم موږ هم سره راځو تاسو وصافې سبول چې د افغانانو عقیدې دا چې وخت تر مشران خلک دي دغه عقیدې کمزوري ځکه موږ په داسې نشي چې الجيروي عقیدې کمزوري عقیدې کمزوري په چا باندې یا باور نه لري او یا ډیر ژر د بل چا تسلط ته راځي او بل دا مسله ده چې پاکستان او ایران د افغان خاور د خیر چې لاندې کوي او دوی په دې خاطر باندې خپل مداخله کوي دا غوښته مهم اهداف ګڼل کیږي او بل دلته د امریکا او د افغانستان تر مابین د ستراتیژیک تړون مسله ده برسره پر دې باندې چې د تړون موجود دی د ستراتیژیک توافق هم شته مګر بیا هم هغوی ګاونډیان دلته مداخله کوي دغه د چا مسؤلیت ګڼي چې د هغوی مخنیوی وکړي د ام د فساد اداري په موریت باندې چې کومه خبره تاسې وکړله دا خو زموږ افغانستان او دنیا هم ګرده د دې څخه سر ټکوي چې فساد اداري شته او فساد اداري شته په منبر د فساد اداري معلومې دي چې تر یو اندازې پورې خپله خارجانو و دا د غټه فساد اداري ته لار خلاصه کړې ده چې یو څه خپله په دوی کې یو څه فساد اداري شته او پاتې سو زموږ کم دولتي چارواکي چې دي هغه دغه چوکۍ باندې چې یو څوک کښېني پر دغه چوکۍ هغه مطمئن نه دی په دې چوکۍ باندې نن یوه سړي ته مکتوب ورکوي راځي پر دې چوکۍ باندې معرفي کېږي کښېني سبا و بل سړي ته مکتوب ورکوي راځي پر دغه چوکۍ یو د آرام او د یو اطمینان فضا دلته نه ده رامنځته شوې باید یو د آرام او د اطمینان او د سکون فضا رامنځته شي هر سړی ځان د جمال دا فضا باید زموږ وستې رئیس جمهور رامنځته کړي دا فضا باید زموږ وستې کابینه وزیران رامنځته کړي دا فضا باید زموږ ولسي جرګه او زموږ د سنا جرګه ځکه او دوی تر ډېرې اندازې پورې تر پخوا هغه و چې تا ته معلوم دي چې هغه متلاشي حکومت چې په ملک التوایفي په هره کې دی کې حکومت و هغه د مابینه ټول څه ولاړئ دلته اوس یو منظم اردو شته یو منظم ملي پولیس شته نظمي عامه شته منظم امنیتي ملي شته خو داسې نه کېږي چې یو خرابي د یو دېرش کلن ملک خرابي دي هغه داسې په اسانه په لسو کلو کې سړی داسې بېرته افغانستان وژستېسې د جاپانه سره مقایسه کړو یا یې د هنده سره مقایسه کړو یا یې د اروپا سره مقایسه کړو کله کېدلی شي چې او دونه پیسې او دونه قوت هم افغانستان په خپل لاس کې نه لري چې د خپل خرابۍ ټولې په جوړ کړي د خاص لاس یې بل ته نیولی دی چې د عقیدې د کمزورتیا خبره کېږي او یا ډېر ژر د بل چا تر تسلط لاندې د راتلو خبره کېږي فکر کوي دغه پیسې او مرستې چې د افغانستان سره شوې ده که د یو بل ناروغ هېواد سره شوې وي څومره به رغېدلې وي
دا پیسې خو ټولې محترمه د افغانانو په لاس کې نه دي ورکول شوي. که ته فکر کوې چې دا روپۍ تللي د افغانستان خزانې ته د وزارت مالیه د لارې وزارتو ته ورکول شوي دي، د افغانستان خزانې هم امریکا او نورو ځګونو ته لېږدول شوي دي. کورنی شرکت ته ورکول کېږي، د عامو خلکو داسې اندېښنه وي چې دغه پیسې دوی ډېرې جیب ته اچي او لږه برخه یې پر دا سړک باندې مصرفېږي، او کله چې دغه د سړک د جوړېدو پروژه بهرنیانو ته په لاس ورکول شي او بهرني شرکت ته، داسې فکر کېږي چې تر افغانۍ هغه بهرنۍ ښه جوړولی شي. که دا پیسې دوی ته په لاس ورکول شوي، فکر کوي چې تر دغه پیسې مې لګېدلې وای؟ امکان نه لري. که چېرې داسې بالفرض مثال بیې درکړم، که چېرې د ناوې سړک چې اوس جوړېږي د دغه سړک پروژه د ناوې خلکو ته ورکول شي، او یا یو هلمندي شرکت ته ورکول شي، هغه زم تر ګرېوان ګیرولی سم تیم ګیرولی شي، بل سړی هم ګیرولی شي، او دی د دې خپل ملت ته هم شرمېږي چې خیانت وکړي. او که چیرې بهرنی سړی د دې پروژه واخلي، هغه به داسې وي چې موږ ګرده د دغه پروژو د کم کیفیته څخه د کیفیت په لحاظ ټیټې دي، د کمیت په لحاظ یې تعداد زیاته یې، خو دا ټولو چې د دوی کیفیت کم دی هم یو عمده علت دا دی چې دا د خارجي بهرنۍ خلکو لخوا څخه دفع کېږي. ساختماني ودانیو جوړېدونکي نظارت باید دلته موجود وي، داسې یو کمیسیون موجود دی چې د افغانستان حکومت د هغې نظارت څارنه وکړي، دغه سړک باید وګوري که سم نه وي رغول شوی، هغه شرکت به راته ګریوانه ونیسي راسه بېرته جوړ کړو. محترمه، دا اول د ناوې سړک چې دی په دې کې چې د ولایت ادارې ډېر جدي اقدام کړی دی، کوشش یې کړی دی، ورسره د ولایتي شورا چې د ولایتي شورا منشي عطاالله خان او زه خپله په دې پروژه کې په څو وارې تللي، او والي صاحب د دې لپاره کمیسیون ټاکلی دی، خو متاسفانه تر پایه موږ په دې نه یې توانېدلي چې خارجان د دې پروپوزلو قرارداد ومشتره وشي چې د دې قرارداد په کم کیفیت په څه ډول باندې سوی دی، څه شي پکښې لیکلي دي، هغه دوی تر اوسه زموږ څه پټ کړی دی. یعنې دلته مسله دا ده چې واک افغانانو ته نه ورکول کېږي، یعنې دونه افغانانو ته پیسې د بل پیسې دي، هغه یې خپل په اختیار مصرفوي، یوه و تا ته مصرفوي په لسو روپو کې، یوه تا ته مصرفوي، نه خو خپل جیب ته اچوي. دا د افغانانو په واک کې نه دي. دا پیسې دغه د جنګ د رامنځته کېدو وروسته تر دریو کلونو علت تاسې څه شي بولي؟ کله چې د افغانستان اوسنۍ اداره جوړه شوه، تر دریو او دوو کلونو وروسته چې کله جګړه جوړه شوه، دغه جګړه د حکومت د ظرفیتونو د کمزورتیا له کبله رامابین شوله او که بلې داسلې؟ دا جګړه درې څلور علته لري. یو علت دا خارجي عوامل لري چې هغه مخالفین ولاړه په خارجي ممالکو کې کښېناستل، هلته وروزه شول، هلته مستله شول، هلته بېرته برجسته شول، هلته یو منظم ځواک ځینې جوړ شو. خارجانو نړیوالې ټولنې ناپوه دې ته فکر ونه کړي چې په هغه خارجي ممالکو کې پر سر وټکوي، بېرته هغو پر موږ باندې راتحریک کړله، او دا د وینې خارجانو بې پروایي ده چې دوی په افغانستان کې قرار ورته کښېناستله او هغو ته یې توجه ونه کړه چې بهرني ملکو ته تللي، او دا پخوا په شان یې بېرته پر افغانستان راتحریک کړل. دا جګړه پیل شو. دوم دا ده چې هغه کم بانفوزه اثر و رسوخ خلق چې په دې وطن کې و، هغه دولت اکثره ناهیلي کړل، اکثره پر کورو کښېناستل، د دایاک پروګرام پسې راغی، وسلې یې ځینې ټولې کړلې، هغه خلکو څخه یې وظیفې وایستلې، ملک لا و دې ته نه و جوړ چې پر دې باندې یو داسې نظام پلی شي چې قانون سر ته سره پر ټول ملک باندې پلی شي. ملک خلق د دې قانون څخه یو څه ناخبره و، یو دم نه سو کېدلی چې دا ټول شان پر دې دولت باندې پلی شي، دولت پر دې خلکو باندې، هغه خلک چې دلته د خلکو په ژبه پوهېدل، مفید در معامېدل، هغه خلک دولت و شاته کړل. دوه معامل زما په نظر باندې دا بله مسله هم دا یادېږي، کله ناکله داسې فکر کېږي او یا ورده کېږي چې افغانان یا مثلا افغان واکمن له بهرني سلا او مشوره اخلي. دا ملک د افغانانو دی او دلته تر بهرنیانو افغانان ښه تجربه لري، په دې باندې پوهېږي چې په یوه سیمه او ساحه کې امنیت څنګه راوستل کېدای شي او څنګه سوله راتلی، څنګه مخالف لاره تړل کېدای شي. د دې پر ځای باندې چې دغه پروګرام لکه تاسې مثلا یادونه ورته وکړه، د حکومت په لومړیو کې له پخوانیو واکمنانو مسؤلیت واخیستل شو، بل چا ته ورکول شو، دا
دا هم د بهرنیانو پالیسي وه یا د هغوی تګلاره وه. که داسې سوي وی چې مثلا دغه تګلاره افغانانو اختیار کړې وي، فکر کوي چې یو ښه اغېز به یې کړی وي؟ زه داسې نه وایم چې د واکمنانو څخه قدرت وایي. زما مطلب هغه بانفوزه خلک دي، هغه د ولس په ژبه پوه خلک دي چې ولس ته قناعت ورکولی شو. هغه خلک حکومت ایسته کړه، د ثانیې څخه یې وویستل. او دا ما ته دا خبره نه ده معلومه چې زموږ دولت په خپلو کړنو کې د خارجیانو څخه صلاح او مشوره کې. زه خو چې فکر کوم زموږ رئیس جمهور او زموږ کابینه مستقیمه خپل عزل و نصب وکړي. تاسې وایاست په پیسې مثلا نور کې افغانانو ته پیسې په لاس کې نه دي ورکول شوي، واک ته ډېر د دوی په لاس کې. نو خو بیا مشوره بیا د چا ده؟ د پیسو واک ما درته وویل، ما داسې نه درته وویل چې د افغان مال سرنوشت هم د دوی په لاس کې دی. مال پیسې یې خپل دي، خپله یې په خپل طبیعت مصرفوي. و تا ته وایي چې دا ودانۍ زه در جوړوم، ستا ودانۍ خرابه ده، ستا کور خراب دی، زه در جوړوم. دی وایي چې ما په سل روپۍ ستا په لاس نه درکوي. لوی علت دا دی چې د افغانانو په لاس دغه مصرفېدونکي پیسې چې دغه په لاس ورکول شوي، چې دا اوس جګړه ده. د جګړې علت؟ د جګړې علت خو دا نه دی چې جګړه خو پیسو نه ده راپارولې. جګړه خو جګړه ویل کېږي چې د اداري فساد له امله جوړه شوې ده. اداري فساد خو ما درته وویل چې اداري فساد خو به ته هغه څه خو موږ سرته کوو تر یو اندازې پورې وي. اما دونه هم اداري فساد نه دی چې دا اداري فساد داسې تللی چې د دونه بربادۍ او د دونه جګړو لامل ګرځېدلی دی. ولې دونه پیسې د افغانانو په لاس کې نشته چې دوی دونه جګړې خو وکړي او دونه بربادۍ خو وکړي، دونه کیسه جوړه کړي. بله، ډېره مننه راځو تاسو ته صافی صاحب. تر 2014 کال وروسته کله چې نړیواله ټولنه له افغانستانه وځي، د افغانستان شرایط ډېر چبتو دي چې دوی ته خپله په واک کې ورکول شي او هغوی ووځي؟ انشاءالله تر یو حده خو فضل له خدای دی چې زموږ اوس اردو او زموږ ملي پولیس، محلي پولیس، زموږ هم وطنان، د وطن خلک ټول همکار دي د دولت سره. خو چون موږ ته چې دغه زموږ ملک ته او زموږ پولیس او زموږ اردو ته چې دا کوم واک وسپارل کېږي، باید دا واک په پوره توګه ورته ورکړي. باید دغه هغه شیانو ته چې زموږ د افغانانو ضرورت دی، باید هغه هم ورکول شي. خارجیانو ته تاسې وګورئ، دوی کراسونه په مخ باندې ځي، کوم څه دی چې دوی نه لري؟ طیاره د دوی سره، ورسره د ټانګ د دوی سره، ورسره دغه قسم قسم حالې چې دي دا د دوی سره ورسره دي. په ته دغه حالې او دغه شیان او دغه مهمات چې کوم د دوی سره دي، د دغه خارجیانو سره دي، واقعت خبره ده. زه تاسو ته په اطمینان سره وایم، دا دې زموږ افغانانو ته ورکړي، طایره دې ورکړي، توپ دې ورکړي، نور دا وسلې دا بالکل په هره معنا د خپل د ملک دفاع په هره معنا فضل د خدای دې کولی شي. او که چیرې نه یې په خالي لاس باندې تي یا په یو توپک باندې څه کېږي، طایره زه ونه لرم، ټانک زه ونه لرم، د خونسا کولو شی زه ونه لرم، نو په څه شي باندې؟ نو داسې باندې میږي صاحب صاحب چې مثلا خپله نړیواله شوله دلته سوله نه راولي که څنګه؟ نه راولي. واقعت خبره نړیواله ټولنه که په رښتیا سره هغه ژمنې او هغه وعدې چې زموږ د دې ملک سره اوس ستراتیژیک تړونونه چې امضا شول، دا په څه خاطر امضا شول؟ موږ خو دا ټول افغانان همدغه ته لیوالو چې دغه انشاءالله زموږ په دې ملک کې به بیا رغونې کېږي، زموږ په دې ملک کې به کارونه کېږي. تر اوسه پورې زموږ ملک ته غربت سره دی، تر اوسه پورې زموږ په ملک کې صحیح ده. غټه خبره د دې خلکو او د عوام او د خارجیانو همدا ده. تاریخ کې بس نور مکه. کله چې د افغانستان دغه حکومت جوړېدی، د افغان واکمنانو په بهر کې پر میشته افغانانو غږ وکړ چې تاسې افغانستان ته راسئ، تا د موږ نوې اداره فعاله او جوړه کړې. وروسته له دې تاسې په خپل هېواد کې په خواري او مزدوري هم کولی شئ او دلته به استوګنه هم یاست. اما برسېره پر دې باندې بیا اوس هم افغان مهاجرین په ډېری هېوادونو کې پراته دي. کله ناکله هغوی په غلا وځینې هېوادونو ته اوښتي وي یا وژل شوي وي یا نیول شوي وي په قاچاقي توګه باندې. یعنې دلته کاري زمینه هم نه ده برابره، ځوانان ډېر بېکاره دي. خلک مقصد دغه اعتبار نه لري چې زه ولاړ شم. واقعیت خبره ده، د خپل خاورې د دفاع، د خپل ځان د دفاع په خاطر، د خپل اولاد په خاطر، د خپل سر په خاطر باندې دا اعتبار نه لري. دا یو. بله خبره دا ده چې کارونه دا نور ستاسې ملک دی. اول لنډ مثال زه د خپل هلمند در کوم، د بل ځای نه در کوم، د خپل په هلمند په مورد به خبره وکړو. د دغې څخه بعد به قیاس کړو د نورو ولایتونو. زما په دې هلمند کې د بیا رغونې په مورد باندې بېشکه سړکان وسوله، نالۍ وسوله، دا بتاتو بعضې کارونه دي، دا یې مخته بوتله. لیکن هغه بنیادی کار چې زموږ د هلمند او زموږ د افغانانو او زموږ د ځوانانو او د خلکو ورته ضرورت هغه نه دی سوی. لکه مثال چې شي، موږ یوه د ظاهرشاه بابا د وخت وسه یوه د روغانیاتو فابریکه لرو، هغه لټپه هغه ولاړه. نور د ټوکر کارخانه موږ نه لرو،
د یو بل دسې چې دا زموږ دغه بیکار او بیروزګاره ولس ځوانان دا په کار باندې ولویږي چې دوی د غربت او دوی د غلاو د بیکاري او د ناوړه کارو څه چې راګرځي په څه شي راګرځي هر کله چې یو سړی په یو کار اخته شي د هر ناوړې کار سره راګرځي. بله، ډېره مننه کوو ستاسو دواړو ته. ګرانو اورېدونکو، خپرونه کې مو پر تېره یولس کلنه دوره د حکومت پر فعالیت او نیمګړتیاو خبرې وکړې. په خپرونه کې مېلمانه راسره وه د ولایتي شورا مرستیال فضل باری فیاض او د لشکرګاه شاولي د ټولنیزې شورا مرستیال نعمت الله اساپۍ. یادونه کوو چې خپرونې ته مو د لشکرګاه د پرمختیایي شورا مشر احمد شاه خان هم رابللی و، خو هغه یوازې وویل چې راځم او پسې ټلیفون بند کړي. او بل مو استاد بارداد هم رابللی و چې هغه هم رانغی. تر بلې خپرونې، د خدای په امان.